سلام درنو لیدونکو، تاسې د امریکا غږ آشنا تلویزیون نه مهم خبرونه، راپورونه او د افغانستان د ثبات په اړه تحلیلي مرکې به هم وګورئ او واورئ. څلور نوي کاله مخکې افغانانو د انګلیسانو نه خپلواکي واخیستله. دا ورځ په پخوا وختونو کې په جشنونو لمانځل کېدله، خو اوس په لوړو شاندارو مراسمو سره نه لمانځل کېږي. رحیم ګل څاروان د خپلواکۍ د ورځې د لمانځلو په تړاو باندې د کابل نه راپور رالېږلی دی. اوس یوازې په رسمي ډول د ګلونو د ګیډې په ایښودو د زمري د 28مې د خپلواکۍ د ورځې نمانځنه کیږي. جمهور رئیس حامد کرزي د ملي دفاع د وزارت په انګړ کې د ازادۍ په مینار کې د ګلونو د ګیډې په ایښودو د زمري د 28مې له انګلیسانو نه د افغانانو د خپلواکۍ د اخیستو د ورځې نمانځنه وکړه. د ګلونو ګیډې چې خاصې تشریفاتي قطعې لیږدوله، پکې د پخواني پادشاه غازی امان الله خان تصویر هم ټومبل شوی و. د ازادۍ د مینار شاوخوا چې په ملي بیرغ د تاریخي اشخاصو په تصویرونو مزینو، له کلونو کلونو راهیسې د ازادۍ د ورځې نمانځنه همدلته کیږي. د ګلونو د ګډې د ایښودو په مراسمو کې د ملي دفاع وزیر، نورو وزیرانو او سیاسي اشخاصو د جمهور رئیس ملتیا کوله. که هم جمهور رئیس حامد کرزي کومه وینا ونه کړه، ولې د هغه دفتر د دې ورځې مبارکي ولس ته ورکړې. د روسیې، کوریا، بوتان، ایټالیا، ازبکستان او الجزایر ولسمشرانو جمهور رئیس کرزي ته د ازادۍ د ورځې پیغامونه استولي. دا ډول د استرالیا او سنګاپور لوړو مقاماتو هم جمهور رئیس ته د ازادۍ د ورځې مبارکۍ پیغامونه لیږلي. خو د ازادۍ ترمینار له رسمي مراسمو ورآخوا اوس د پخوا په نسبت د ازادۍ ورځ د عامو افغانانو لخوا هم نمانځل کیږي. مدني بنسټونه او د ځوانانو رضاکارې ډلې د ازادۍ ورځ د ملي بیرغ، وطني او حماسي سندرو په ویلو سره نمانځي. د ځوانانو دا رضاکاره ډله هم له تیرو دریو کلونو راهیسې په کابل ښار او ولایتونو کې د خپلواکۍ په ورځ مراسم ترسره کوي. دوی سږ کال د خپلواکۍ ورځې نمانځنې ته تر 100,000 پوسټرې چاپې کړي. په 12 ولایتونو کې د 200 هم دغو رضاکارو ډلو له لوري همدا ډول د دې ورځې نمانځنه کیږي. دوی نن هم په کابل ښار کې وګرځېدل، ملي بیرغ ورسره و، موټرو کې په لوړ آواز ملي ترانې او سندرې ویلې او د ښاریانو پام یې د خپلواکۍ ورځې ته اړاوه. دا یو ډېر سمبولیک حرکت ده او هدف یې هم دا ده چې دا ځوانان باید متوجه شي چې دا زموږ د استقلال ورځ ده او موږ د دې ورځ په هکله موږ هم مسؤلیت لرو او خپل مسؤلیت باید ادا وکړو. دا ځوانان وایي له ډېریو افغانانو د ازادۍ د ورځې نمانځنې هېرې وي او یا د هغو ملتونو په څېر چې خپلواکۍ ورځو ته لوی مراسم برابروي په همغه شان نن مانځي. دوی وایي که همدا لړۍ روانه وي، نو له نویو نسلونو به ان د خپلواکۍ ورځې او افتخارات هم هیر شي. خو ځینې نور بیا وایي د داسې ورځو نمانځنو ته باید مدني فعالیتونه ډېر وشي. د دې هدف دا ده چې موږ ټول افغانانو ته د افغانستان د باشاهمته هیواد او د دې لپاره د وطن دوستۍ احساس ورکول دي. فاطمه له نورو څو همزورو سره هم په دغه رضاکاره ډلګۍ کې ده. دی په خلکو هغه پوسټرې ویشلې چې د ازادۍ پیغام او مبارکۍ پکې لیکل شوي وي. دا وایي غواړي نورو ځوانانو ته د ازادۍ د ورځې د نمانځنو روحیه ورکړي. زه فاطمه عربزاده یم او غواړم چې د استقلال ورځ تجدید وکړم. د مجاهدینو د جهاد د بری د 14مې په جشن د وسلوالو طالبانو له حملې وروسته اوس نه هم د پخواني شوروي اتحاد نه د جهاد د بری او نه هم دا نننۍ ورځ د لویو مراسمو او جشنونو له لارې نمانځلې کیږي. څلور نوي کاله وړاندې غازي امان الله خان له انګریزانو نه خپلواکي واخیسته او افغانستان مستقل او خپلواک هیواد اعلان کړ. رحیم ګل څاروان
د دې داو طالبانو سربیره د مدني ټولنو یو شمیر بنسټونه هم په کابل کې د افغانستان د خپلواکۍ ورځ د یو لړ مراسمو په ترڅ کې لمانځلې ده. همداشانې په سلګونو ځوانانو د ورزشي نندارو نڅاو او په ملي اتڼونو سره دا ورځ د محمد نادر خان په غونډۍ کې ولمانځله. ملي غورځنګ چې دا مراسم یې جوړ کړي دي د ځوانانو نه غواړي چې د هیواد د خپلواکۍ د ساتلو او د ملي وحدت د تامین دپاره کار وکړي. د دې جشن د جوړونکو د ډلې څخه فیض محمد ځلان وایي د دې پروګرام له جوړولو څخه یې هدف د مشرانو د قربانیانو قربانیو او میړانې یادونه ده او باید د افغانستان ځوانان د خپلواکۍ پیغام د هیواد راتلونکو نسلونو ته ولیږدي. په دې کې تر ټولو نه مهمه خبره هغه داسې د ځوانانو ترمنځ د یووالي، د ځوانانو ترمنځ خپلواکۍ، د روحیې پالنه او د وطن پالنې او د وطن سره د مینې سرښندنه او هغه خلکو ته ورښودل. په همدې باندې ټول تمرکز نن شوی دی. دغه نننۍ غونډه یا کانفرانس په همدې باندې بحث کوي څنګه کولی شو دغه روحیه لا زیاته پیاوړې کړو. د دې جشن جوړونکي وایي دا پروګرام به د افغانستان د ولس د پیوستون په هدف تر نیمې شپې پورې، یعنې د کابل په وخت، په ویناوي او مشاورو سره دوام وکړي. درنو لیدونکو، په افغانستان کې د خپلواکۍ ورځ په داسې حالت کې په رسمي او شخصي توګه لمانځل کیږي چې په دې هیواد کې د امنیت او نظام پیاوړي کېدو دپاره د نړۍ په لسګونو هیوادونه په پوځي او ملکي همکاریو بوخت دي او د مرستې او همکارۍ د دوام ژمنې یې څرګندې کړي دي. په دې اړوند او د سولې د کوششونو په هکله د سیاسي مبصر او د روانو چارو د ارزونکي محمد یوسف امین نظر اخلو چې د کابل په سټوډیو کې زموږ بلنه منلې ده. امین صاحب، تاسو ته سلام وړاندې کوم. پوښتنه ورسکوم، وخت لږ کمی، ستاسو توقع څه وه چې د خپلواکۍ کې جشن باید افغان ولس په څه ډول ولمنځي؟ آشنا صاحب، تاسو ته د افغانستان د خپلواکۍ ورځ او د افغانستان ټول ولس ته که په خارج او په داخل کې وي، زه له خپل طرفه دوی ته مبارکي وړاندې کوم. مننه. ګورې، موږ دغه مشکل یا دغه کوم مسایل چې پیښیږي، خصوصا د خپلواکۍ او د ازادۍ په مورد باندې د افغانستان حکومت نه موږ دا هیله لرله، تمه مو درلودله چې دی به په شاندارو مراسمو په شکل به دا به تجلیل شي. موږ د احزابو نه دغه غوښته د تمه لرله او په مجموع کې د افغانستان خلک واقعا دغه مسایل په تیرو درې لسیزو کوم مسایل چې بدبختۍ رامنځته کړي دي، د افغانستان د خلکو نه د خپلواکۍ او د ازادۍ ورځ د تجلیل مراسم ډیر زیات یعنی ضعیفه شوي دي. حتی په ډیرو ځایو کې حتی نه لمانځله کیږي او د خصوصا د ځوانانو سره د افغانستان خلکو سره دا یو لوی تشویش موجود ده. او په مجموع کې که موږ دغسې فکر وکړو، د دغه نظام هغه بنسټ ته که فکر وکړو، دوی ساختار ته که فکر وکړو، نو دا یو تنظیمي شکل نظام لري. زه فکر نه کوم چې دغه تنظیمونه او دغه اشخاص. امین صاحب، زه غواړم راځئ لږ غواړم مشخصې کړم، راسن وبخې، راسن غواړم د افغانستان د امنیت په اړه یو څو خبرې شریکې کړو. جمهوري ریاست د یوې اعلامیې د لارې نه په هیواد کې د سولې او ثبات ټینګېدو هیله څرګنده کړې ده، سره د دې چې په تیرو څو کلونو کې یې کومه نتیجه نه ده ورکړې. آیا د وسلوالو مخالفینو سره د تماس او پخلاینې د روان میکانیزم د لارې نه به د روان امنیت کې کم ثبات راشي که نه بالاخره؟ ګورې، د افغانستان خلک د هیلو، د ارزو، د امیدو په درشل کې ژوند کوي او د موږ حکومت هم په همدغه اساس دوی ژوند کوي. موږ د سولې دپاره موږ څه د دوی نه دي داسې لیدلي، احساس کړي مو نه دي، محسوسه شوي نه دي. نو څنګه کولای شو چې موږ داسې یو پایداره چې د بنیاد نه هغه صلح منځته راشي، موږ هغه صلح لاسته راوړو؟ ما مخکې عرض کولو آشنا صاحب چې د دغه حکومت هغه کوم اشخاص چې هغه کومه سلسله چې دوی ده، دوی د موږ ملي هویت د ساتلو په خاطر، د موږ د ملي ارزښتونو په خاطر اصلا دوی نه دي راغلي. ګورې، د افغانستان خلک دغه د زهرو جامې چې یولس کاله مخکې وچکلو، دا د دغې په خاطر نه و چې د افغانستان د سوکالي، د خلکو سوکالي به تر نه اخیستلی کیږي، د افغانستان
ارزښتونه ملي ارزښتونه به تر نه اخیستل کېږي، دغته به پام نه کېږي، د افغانستان د خلکو ژوند به تر نه اخیستل کېږي. دغه د زهرو ډکو جام د افغانستان خلکو چې وڅکلو مونږ په دغه هیله و چې تر ډېره پورې سمه ده. ستاسې نظر دی چې د نظام په اړه لرئ، مګر په جریان کې استئ چې جمهور رئیس کرزي په دې څو ځلي ټینګار کړی دی چې د هغې حکومت د سولې د خبرو اصلي او معاصره اړخ دی، او په څرګنده حتی په افغانستان کې دننه د طالبانو د دفتر پرانستو تضمین ورکړی دی. ستاسو په نظر بیا ولې وسلوال مخالفین ورسره نه مني؟ ګورې دا د سولې موضوع که تاسې اړخیزه وڅېړئ، سوله دغه ته نه وایي چې یو کس توپک اخیسته دی غره ته جګ شوی او هغه ته ووایي چې راځه توپک کېږده ما قانون ومنه او راځه ور دلته رسه کښېنه. ګوره د سولې د همدغه بې امنیتۍ دپاره آباد ډېر وجود لري. زه په افغانستان کې دغسې پروسه نه ګورم چې یعنی د سولې هغه کس چې غره ته مجبوره کړی ده، هغه کس چې د توپک اخیستو ته مجبوره کړی ده، د یغه مورد کې دلته فکر وشي. ګوره څنګه سوله کولی شي هغه کس چې خپله چور چپاول او خلکو وینه څکي او خلکو باندې ظلم کېږي، جبر په کېږي، ما عزت د خلکو عزت د خلکو آفت دلته یعنی ساتلی کېږي نه، نو دا به څنګه سولې ته ژمن وي؟ او د سولې میکانیزم کې دغسې څه مونږ نه ګورو چې واقعا د افغانستان خلق سولې ته باید یعنی امید اوسي د دغه حکومت. محمد یوسف امین صاحب کوربدان، مننه. بلکل ستاسو جواب مې واخیست او نظرم اوریدونکو ستاسې واورېدو. چون زموږ د پروګرام وخت خلاص دی نو مننه کوم ستاسې د راتللو نه. تشکر. درنو لیدونکو د آشنا تلویزیون د فیسبوک په پاڼه کې د مصر د روان سیاسي بحران وروستي راپورونه، د افغانستان اړوند مرکې او د سیمې په هکله مهم معلومات لوستلی شئ او لیدلی شئ. تر څنګ یې د افغانستان د خپلواکۍ د ورځې په مناسبت کې ګڼ شمېر دوستانو خپل پیغامونه استولي دي. د ټولو نه مننه کوو او ستاسو د ټولو په استازیتوب یو دوه پیغامونه به خپاره کړو. رحمت الله رحمت د افغانستان ټول جنګ ځپلی هغه وایي، البته په خپل ایمیل کې، چې د افغانستان ټول جنګ ځپلی ولس ته د خپلواکۍ د ورځې مبارکي ډالۍ کومه، او د ولسي جرګې او د مشرانو د جرګې له ټولو محترمو غړو څخه هیله کوم چې نور د پردي پالو او پردیو جاسوسانو په وړاندې یو موټی شي. په همدې پیغامونو کې یو شمېر دوستانو د افغانستان روان وضعیت ته په کتو د خپلواکۍ د ورځې ناهیلي څرګنده کړې ده، خو یو شمېر نور بیا لیکنه کوي، خصوصا د سمنګان ولایت نه محمد ابراهیم په خپل ایمیل کې لیکلي دي چې افغانستان زما او ستا په لاسونو آباد، آزاد او سمسور کېږي. دا ست اتویشتمه یعنې د ګران هیواد د خپلواکۍ څلور نویمه کلیزه خپلو ټولو هیوادوالو ته مبارک ویم. د خدای جل جلاله شانهونه په دې هیله یمه چې یو متحده، آزاد، خپلواک، سرلوړی او مترقي افغانستان ولرو. درنو لیدونکو ستاسو نظرونه د امریکا غږ د خپرونو د ښه والي سبب ګرځېدلی دي. که چېرته د افغانستان سیمې او نړۍ په هکله کومه پوښتنه او نظر لرئ، نو د امریکا غږ آشنا تلویزیون د فیسبوک په دې پاڼه کې چې ګورئ موږ سره شریکولی شئ. په مصر کې د اخوان المسلمین د پلویانو او پوځ ترمنځ د تاوتریخوالي ډلې مظاهرې لا هم دوام لري، خو اوس خپل وروستي شدت ته په دې رسېدلی دي چې لسګونه کلیساوې سوځول شوي. پړه یې د لرې کړل شوي اسلام پاله جمهور رئیس محمد مرسي په پلویانو اچول کېږي، خو د اخوان ګوند بیا دا ادعاوې ردې کړې دي. د مصر د وضع په اړه نور تفصیل د ایوب خاورین نه اورو. مهرباني خاورین صاحب. ډېره مننه آشنا صاحب. باید ووایم یو مهم او وروستی خبر د مصر نه دا راغلی چې د پخواني واکمن حسن مبارک چې د تیرو دو کالو راهیسې په بند کې دی، د هغه د خوشې کېدو امکانات پیدا شوي دي. یعنی د هغه وکیل ویلي دي چې په یوه د اداري فساد په یوه دوسیه کې محکمې پخواني ولسمشر حسن مبارک ته برات ورکړی ده، خو بلخوا نیویارک ټایمز وایي چې داسې نه ښکاري چې هغه دې خوشې شي، ځکه اوسنی حکومت په اوسنی کړکیچ کې د یو بلې کړکیچنې موضوع زیاتېدل نه غواړي چې دغه کړکیچ به نور هم لانجمن کړي که چېرته هغه خوش شي. نو د هغه په بند کې د پاتې کېدو یا ساتلو نورې لارې چارې به ولټول سي. د وروستي راپورونه نیویارک ټایمز او ریټرز آژانس ورکړي دي. د مصر کې نن د ورځني ژوند عادي کېدو ته یوه کتنه کوو په دغه راپورټ کې.
تیره اونی په خنړی او نخاتو کې د سلګونو مصریانو د وژل کېدو نه وروسته نن د دوشنبه په ورځ مصریان یو ځل بیا د قاهرې سړکونو تراوتلی دي او د عادي ژوند یو شمیر نښې تر سترګو کېږي. امنیتي ځواکونو اوس هم یو شمیر لارې بندې کړې دي. په ځانګړې توګه د تحریر په څلور لارې سخته پیره ولاړه ده. د ښار د دوکانونو دروازې بیرته په خلاصېدو دي. بانکونه هم نن د مراجعینو پر مخ درې ساعته خلاص وو، خو د اکثریت مصریانو په اند روان سیاسي کړکیچ ژر نه حل کېږي. د مصر پوځ نه یوازې سیسي بلکې ټول اردو د ولس د ګټو دفاع کوي. د مرسي پر څیر نه، هغه خو هیواد په اسرائیلو او ترکیې باندې پلورلی و. اخوان المسلمین ولې داسې وکړل؟ حسنی مبارک په دیرشو کلونو کې هغه کارونه ونه کړل چې مرسي په یو کار کې وکړل. د تېرې اونۍ په خونړیو پیښو کې یوه بله موضوع په مصر کې د یو شمیر کلیساګانو سوزونه او سپکاوی و چې شاوخوا 10% مسیحي مذهبه مصریانې خپه کړي دي. په دې وروستیو ورځو کې په کلیساګانو، مسیحیانو او دولتي ادارو بریدونه وسول. زه نه پوهیږم چې اخوان المسلمین څه کوي. موږ صادقانه غوښتل چې له دوی سره په ګډه د دې ملت خدمت وکړو او سوله ییز حل لاره پیدا کړو، خو متاسفانه داسې ونه سول. اخوان المسلمین تېره اونۍ د یوې اعلامیې له لارې په کلیساګانو په بریدونو کې لاس درلودل رد کړي وو. امریکا او نورو هیوادونو د مصر له پوځه غوښتي چې ژر تر ژره د یو داسې دیموکراتیک حکومت د جوړېدو زمینه مساعده کړي چې د ټولو مصریانو استازیتوب وکړي. د نړیوالو د مصر د پوځ مشر جنرال عبدالفتاح السیسی نن یو ځل بیا په ټینګار وویل چې اردو به هیڅ ډول سیاسي کړکیچ او خشونت ونه زغمي، خو جنرال زیاته کړه پوځ په قدرت کې د پاتې کېدو تصمیم هم نه لري او په نوي حکومت کې باید اسلام پالو ډلو ته هم برخه ورکړل سي. مننه خاورین صاحب معلوماتونه کور ودان. بل خواته سوریایان په هیواد کې د تاوتریخوالي د کچې په زیاتېدو د جنگ جګړو څخه په تیښته کې دي. توندلارې ډلې په سوریه کې د یوه اسلامي نظام د رامنځته کولو دپاره د حکومت او مخالفو ځواکونو سره د مبارزې تر څنګ په شمال ختیځ کې د کوردي ډلو سره مقاومت ته دوام ورکوي، چې دا ټول د زیات شمیر سوریایانو د مهاجرت سبب ګرځي. نور تفصیل به د ښایسته سعادت لامې په راپور کې واورو. د روی د پنځمې د ورځې راهیسې لږ تر لږه 14,000 مهاجرین په شمال کې د عراق پلو اوښتو ته اړ شوي، او داسې اټکل کېږي چې دا لړۍ دوام وکړي. فارس سلیمان په خپل ښار کې د تیرو خونړیو بریدونو د ډار ترخه خاطره داسې شریکوي. نن په هدیرې کې د سرونو نه پرته جسدونه پراته دي. ولې؟ کومه نړیواله قاعده او کوم اصول کولی شي د دوی مرګ توجیه کړي؟ دوی سرونه پرې کوي، د ماشومانو سرونه. د النصره د جبهې په نوم ډلې د دې مرګ ژوبلو اجازه ورکړې ده. دوی د کردانو د قتل و قتال اجازه ورکړې، د مال او ملکیت د لوټو تالان اجازه یې ورکړې، د دوی د ښځو جایداد او هر څه د لوټولو. د سوریې حکومت تیر کال خپل پوځي ځواکونه د شمال ختیځو هغو سیمو څخه وویستل چې پکې اکثر کردان اوسېدل، تر څو د هېواد په پلازمینه دمشق او نورو مهمو ښارونو کې خپلې موضعګانې پیاوړې او د وسلوالو ډلو مخه ونیسي. له هماغه راهیسې د النصره د جبهې او د عراق د اسلامي دولت په شان د القاعده سره تړلې ډلې د کردي وسلوالو ډلو سره په کلکو او خونړیو نښتو لګیا دي. په سوریه کې د الحسکه په نوم د کوردي ښار څخه سعد احمد وایي چې حالات نور د زغملو وړ نه دي. زموږ په سیمو کې وچکالي راغلی او خلک بېروزګاره دي. خلک په خپل هېواد کې بې ځایه او بې کوره شوي دي، او حالات هم ورځ تر بلې مخ په ویجاړېدو دي. هره ورځ زیانونه مخ په زیاتېدو دي. امنیت نشته. هو، یو وخت و چې په سوریه کې امنیت و، خو اوس نشته. د تروریستي ډلو غړي وایي چې د سوریې د مخالف ګوند په تنظیمونو او لیکو کې دوی نفوذ کړی، او رج عناصر د مخالف ګوند یو ویاند وایي چې دوی د پام وړ غوره قوه په کار اچولې. موږ داسې اټکل کوو چې په سوریه کې د مخالفو ځواکونو په لیکو کې به نږدې 1500 تنو توندلارو ځای نیولی وي. دوی حرفه‌ای او د تجربې خاوند خلک دي چې په کمکیو ډلو کې زیات قوت هم ترلاسه کړی دي. داسې رپورټونو نړیوالې اندېښنې هم زیاتې کړي، او لویدیځ قوتونه اوس د حکومت مخالفو ډلو ته د پوځي مرستې د ورکړې نه ډډه کوي. په سوریه کې د 2 کلن کورني جنګ د پیل راهیسې تر اوسه پورې 2 میلیون سوریایان د خپل هېواد او کورونو پرېښودو ته اړ کړي، چې اکثر یې زیاتره په لبنان، اردن او ترکیې کې پناه اخیستو ته اړ شوي دي. ښایسته سعادت لامې، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن.
او د افغانستان په جنوبی گاون کې د پاکستان په پنجاب ایالت کې د 300 زیات خلک د موسمی اورښتونو وروسته د سیلابونو په اوبو کې ډوب شوی دي. کله چې د امدی اونې په پیل کې د راوی او چناب سیندونو د اوبو سطح لوړه شوه، نو د پنجاب په جنوبی سیمه کې په لوړه کچه بیړنۍ حالت اعلان شو. د پنجاب په نورو ساحو کې هم سرکونه او پولونه د اوبو لاندې شوي دي او ګڼ شمېر کلي یې د اوبو په منځ کې ګیر پاتې دي. د خیریه مرستو رسوونکي د وړو کښتیو په وسیله کوشش کوي چې بندو پاتې خلکو ته کومک ورسوي، خو د سیمې اوسیدونکي شکایت کوي چې د حکومت نه تر اوسه ورته هیڅ مرسته نه ده رسېدلې. درنو لیدونکو، د آشنا رادیو همکاران راسره په سټوډیو کې دي او د خبرو اترو یا گفتگو پروګرام د موضوع په اړه به تاسو سره نور معلومات شریک کړي. عاشق الله رمزوی صاحب او حفیظ آصفي صاحب، تاسو ته ستړي مشویم، په خیر راغلئ پروګرام ته. مهرباني، ډېره زیاته مننه. تاسو ته آشنا صاحب، ستاسو لیدونکو ته هم سلامونه وړاندې کوو. لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه، د خبرو اترو یا گفتگو په پښتو دري ژبه ګډ پروګرام ده. نن په دې خپرونه کې په دې غږیږو چې د افغانستان په ځینو ګرمو منطقو کې البته د نوی تعلیمي کال پیل کیږي، دا چې وزارت د نوي کال لپاره څومره چمتووالی لري او تیر کال څومره ستونزې درلودلې، په همدې موضوع په خپرونه کې د میلمنو سره غږیږو. آصفي صاحب به په دې خپرونه کې زما سره ګډ کوربه اوسي. آصفي صاحب، بله، رقمې که شما گفتین آقای رحیمزوی، دایی برنامه گفتشنود که ساعت 8 تا 9 شب به وقت افغانستان پیشکش میشه در مورد با فرار رسیدن سال تعلیمی گرم سیر، در مورد مشکلات و دستاوردهای وزارت معارف افغانستان و ادامه تحصیلات در افغانستان صحبت میکنیم. داوردون کنه هیله کو چې د تلفون دلاری او همدارنګه د فیسبوک دلاری زموږ سره په خبرونه کې برخه واخلي. د فیسبوک ادرس ته وی او ای پښتو، وی او ای دری، او د تلفون شمیره هم د 001-202-19-19-18. مننه منګم لیدونکو نه هیله کو چې د ماخام بو د افغانستان په وخت وبجو نه وروسته ساس پروګرام ته غوګونی سکور ودان. درنو لیدونکو، مشهور اکاس سباستین ریچ خپل زیات وخت د نړۍ په ګډ ګډ کې پر سفر او دغه خلکو پاک ساخستو تیر کړی دی چې په تاوتریخوالي او شخړو کې ژوند تیری. په اردن کې د سوري کډوالو او هغو ملکي وګړو اخیستل شوي انځورونه چې د جنوبي سودان په تاوتریخوالو کې ګیر شوي دي، په واشنگټن کې د بروکن لایفز په نوم باندې یوې نندارې ته وړاندې شوي دي. د امریکا غږ خبریاله دیبورا بلاک رپورټ جوړ کړی دی او زموږ پښتو ژباړه به واورو. سباستین ریچ ځان په سم ځای او خراب وخت کې یو فوټو ژورنالیست بولي. هغه په تیرو څلوېښتو کلونو کې د اکثرو سترو تاوتریخوالو عکاسي کړې ده. هغه ټپي، اختطاف او یرغمل شوی هم دی، خو د ټولو سترو ستونزو سره سره هغه خپل کار ته دوام ورکړی. کله چې انسان کډوال شي، غرور، هیله او ویاړ ترې تر شا پاتې وي. نو هیڅ شی نه لري، یوازې په یو بنیان کې بل هیواد ته مخه کوي. هغه شی چې پر ما یې ډېره اغیزه وکړه، هغه د هغوی غرور او ویاړ دی چې دوی شاته پرېښي. د ریچ احساس پراونکي انځورونه ډېر شهرت لري، په خاصه توګه د ماشومانو عکسونه، لکه د دې هلک عکس چې اردن ته د ننوتلو په حال کې دی. ریچ غواړي خلکو ته دا ووایي چې کیدای شي هر څوک کډوال شي. په سوریه کې د بیلګې په ډول دا کډوال له ښارونو څخه راځي. هغوی بزګران نه، بلکې سیاستوال، حقوق پوهان، ډاکتران، پولیس او سرتیری دي چې د لومړي ځل لپاره کډوال کیږي. ریچ دا عکسونه د ملګرو ملتونو د کډوالو د ادارې لپاره اخیستي. د دې ادارې یو تن امریکایي استازی شیلی پیټرمن وایي چې دا انځورونه د هر کډوال غمجن حالت په ډاګه کوي. تاسو د ځینو په مخونو کې ډار، ناهیلي، خپګان او هغه حالت ګورئ چې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې کډوال هغه تجربه کوي، خو په عین وخت کې تاسو هیله هم وینئ. همدا ایله د ریچ په وینا د جنوبي سودان د کډوالو په یوه کمپ کې چې د حکومت او یاغیانو ترمنځ د نښتو له کبله تښتېدلی دي تر سترګو کیږي. هغه وایي چې یوه سوري کډواله چې له هیڅ سره اردن ته راغلې وه، حالت ته موقع نه ورکوي چې د هغې ژوند برباد کړي. And within a few months she set up unbelievably a wedding dress hire business. په څو میاشتو کې هغې د واده د کرایي کمیسونو حیرانوونکي سوداګري پیل کړه. هغه په کمپ کې د سینګارګرۍ دنده هم پر مخ بیایي چې ډېر عالي کار دی. ریچ وایي چې د هغو کډوالو څخه منندوی دی چې هغه ته د عکس اخیستو اجازه ورکوي، آن د خپل ژوند په ډېر بد حالت کې، لکه دا سودانۍ مور چې کمپ ته په راتلو سمدستي خپل زوی یې له لاسه ورکړی. کامرا د هغې مخ ته ډېره نږدې ده. که څه هم ما غوښتل چې ورڅخه منصرف شم، خو هغې اجازه رانه کړه او ویې ویل چې زه غواړم خپله کیسه وکړم او غواړم چې زما زوی د خلکو په یاد وي.
I want my story told. I want my son to be remembered. ریچ داسې یو کار هم کړی چې په خوایې هیڅ کله نه وکړی او هغه په متحده ایالاتونو کې د کډوالو څخه عکس اخیستل دي لکه د دې اوه کلنې سوډانۍ انجلۍ عکس چې په ټولګي کې د امریکا د بیرغ په اړه زده کړه کوي ما غوښتل چې عکس واخلم او هغې د امریکا د بیرغ رسم شوی کاغذ پورته کړ او خپل څادر یې په سر کړ زما لپاره دا یو ډیر ښکلی عکس د ملګرو ملتونو د کډوالو اداره هیله لري چې د ریچ عکسونه به وشي کړی د ټولو کډوالو د غمجن حالت په اړه د خلکو پوهاوی زیات کړي په خاصه توګه د سوری او جنوبي سودان د کډوالو په اړه سید عزیز رحمان د امریکا غږ واشنگتن د افغانستان د خپلواکۍ د ورځې د لمانځنې په ویاړ رسمي او غیر رسمي غونډې شوې دي او په ځانګړې توګه یو افغان ځوان د خپلواکۍ د لمانځنو په هدف لسګونه کیلومتره منډه وهلې ده د دې جشنونو او غونډو تفصیل به په کابل کې د خپل همکار وحیدالله فیضي ساپي نه واخلو مهرباني ساپي صاحب چې دا ځوان څوک دی چې دومره اوږده منډه یې وهلې د نور افغانان ترڅنګ بریالی سیدی هغه ځوانو چې نن د کابل پغمان تا قزفر څخه تر د لمن ماڼۍ پورې چې ټولټال دېرش کیلومتره واټن دی په څه باندې درې ساعتونو کې ووهو د ده په وینا د دغه منډې وهلو هدف یې دا دی چې د خپلواکۍ د ارزښت په هکله خلکو په تېره ځوانانو ته پیغام ورسوي او په راتلونکي کې د افغانستان د خپلواکۍ د ساتلو لپاره هر څوک باید کوشش وکړي ترڅنګ سیدی وایي چې دغه منډې نه زیات خوښ دی او د لارې په اوږدو کې خلکو ورته هم د خوښۍ یا د خپلواکۍ په اړه مبارکي ورکوي د هغه اوس څخه زیات خوښ او خوند یې ورڅخه اخیسته سیدی په دې هکله داسې وایي زه ډېر خوشحاله یم او د پښتوخوار ځای دی ماته ځوانانو ته پیام دغه دی چې په خپلو کې ډېر متحد واوسي هېڅکله یو د بل خلاف کار ونه کړه یعنې پر مثال د افغانستان د هر قومه چې دي خلک باید یو د بل ډېر قدر وکړو یو د بل ډېر عزت وکړو تر څو یو آزاد او سوکاله افغانستان تل دپاره ولرو بلې خوا د افغانستان او د پاکستان د فوټبال ملي لوبډلې چې سبا په کابل کې سره مخامخېږي نن یې د یوې غونډې په ترڅ کې خپل چمتووالی وښود د افغانستان د فوټبال فدراسیون مسؤلین وایي چې د فوټبال لوبډلې ښه چمتووالی لري او له امریکا او اروپا څخه هم نږدې څلور لوبغاړي راغلي چې په ملي لوبډله کې به شامل شي تر څو وکولی شي ښه لوبه ترسره کړي په ورته برخه د پاکستان د فوټبال فدراسیون روزونکې زاویجا وایي چې پاکستان که څه هم ځوان لوبډله ده خو پاکستان ته افغانستان ته په دې خاطر راغلي دي چې د دوستۍ پیغام نه ځان سره وړي او ترڅنګ یې غواړي چې افغانستان سره ښې اړیکې ولري د پاکستان د فوټبال د لوبډلې روزونکي وایي هیله مند چې سبا یوه ښه لوبه ولري دی په دې هکله داسې وایي part of this historical event tomorrow because Pakistan and زما لپاره د خوښۍ ځای دی چې د دغه تاریخي لوبې یو برخه یم افغانستان او پاکستان شپږ دېرش کاله پخوا هم یوه د فوټبال لوبه ترسره کړې وه یو ځل بیا خوښ یم چې دلته یم او په دې سیمه کې فوټبال د غوړېدو په حال کې دی ډیره مننه مسافر صاحب معلوماتونه کور ودان لیدونکو ټول واورېدل مختلف معلوماتو مننه تاسو نه درنو لیدونکو د آشنا ټلویزیون خپرونه پای ته رسیږي خو هیله ده چې د آشنا ټلویزیون د فیسبوک په پاڼه موږ سره په تبصرو او نظر شریکولو کې ملګري شي او د آشنا ټلویزیون خپرونې او مختلف راپورونه د یوټیوب په پاڼه هم وګورئ ترڅنګ د آشنا رادیو چې د کابل په وخت د ماښام په اوو بجو باندې خپله خبري خپرونه پیل کوي او ورپسې د خبرو اترو پروګرام لري هیله ده چې هغه ته هم که وخت لري ورته غوږ شئ تر بیا هم په خدای سپارو الله مل